په موجودیت کې چې په هر وزارت هر رئیس سره 3 او 4 مشاورین، هر وزیر سره 40 او 50 مشاورین، هر والی سره 10 او 12 مشاورین، دا خارجي وزیر داخلي خو پرېږه ده. ګورې موږ چې په دې باندې ونه شو کړه چې موږ د خارج ته د افغانستان د میوجاتو د افغانستان د سبزیجاتو د نورو ایدې هغه زمینه مساعده کړو، نو تو خدای دا به ظلم وي چې موږ اوس په 3 کالو کې د امارت نه دا غواړو. غواړو یې ورنه، دا نه ده چې د ما مقصد دا ده چې ته نه غواړو، موږ ته نه غواړو، خو دا ټوله ملامتي دا واچول. دا یو طرفه قضاوت دی. دغه قضاوتونو والله چې موږ تبا کړي اوس هم په خپلو تېروتنو کلک ولاړ وي. موږ تېروتنه نه ده کړې و ظالمانو، زه هم تېروتنې ومني، خپلې غلطیانې ومني، خپل هغه غلطیانې ومني چې په هغې کې موږ ناکام شوي یو، موږ غلا کړې ده. ګورې د خوراکۍ څه ښې خبرې وکړې، څه ښې خبرې وکړې، کورې ودان تا ورته ملاله ووي. زه هم ورته د افغانستان یو رښتینې لور وایم، ځکه چې دې دې هېڅ هغه څه شی ونه غوښته چې هغه د اسلام خلاف و. شیرزاد صاحب محترم، خبرې دلته ډېرې خویندې راضي کوي، خو دغسې په تسلسل باندې، دغسې مؤدبانه، دغسې د اسلام په چوکاټ کې باور په خدای وکړه ما تر اوسه نه دی اورېدلی. څومره څومره له درده وکړې باور وکړه دی یو چا په لایف کې چې زه نوم نه اخلم، د هغه په لایف کې عین خبرې وکړې، همدغسې خبرې وکړې. دا د دې معنا ورکوي چې په خارج ته راغلي افغانان ما ته راجه ده. زه به پخانې ودرېږه، لږ صبر وکړه چې راز محمد صاحب خبرې خلاصې شي. یوه خور له اروپا ګوره، ولسوال صاحب د ما خبره تا ته راجی نه ده. ته دومره خټ سړی نه یې چې تا ته راجی ده. د ما خبره ما ته راجی ده. سم د تا د جمهوریت سړی یم. ما خبره ما ځان ته راجی ده. زه یم، ما څه وکړه؟ ته ما ته په لسو کالو کې ما څه وکړه؟ څه سوس کوره؟ ته ونه سوال پاتې شوی. زه په غټو غټو وظیفو پاتې شوی. زه ما سره مشاورین ما څه ونه شوکړې. دا امنیه قومندان و شیرزاد صاحب، دا تر یو ولسوالګوټی راځي ده سره بس که ظالمه. دا اوس هم په جلال آباد کې اوش پېته فابریکې لګیا دي. او الحمدلله ګوره، غوږ ونیسه ګوره، ما د لسهاو مشاورینو په موجودیت کې په دې زه ونه توانېدم چې رښتیا نه یو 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 د خپلو دهقانانو د خپلو میوجاتو د خپلو سبزیجاتو دپاره یو رښتینی مارکیټ پیدا کړم. ته په 3 کالو کې د امارت نه په داسې وخت کې غواړې چې ټوله دنیا دې مخالف ته ټوله دنیا ورباندې بندیزونه لګولي دي، حتی ویزه نه ورکوې، ته ودې ته نه غواړې. یعنی دا ظلم دی، دا رښتیا هم ظلم دی، والله ظلم دی. او بیا دې وظیفه وګوره، ولسوال څلوېښت لک افغانۍ رشوت یې اخیستی شیرزاد صاحب. دای څه ولسوالو له یو کس نه ولسوالو، جنرال صاحب نظامي ولسوالو دی. خیر دغه ولسوال کې نظامي ملکي نشته. ته بیا به غلط نه کېدې په واقعیت کې. زه دای څه ورځې دې خبر یا ورما ما وخت چې سره خبرې وکم. ګوره راز محمد اوراره دی، زه ما وخت چې سره زه خبرې وکم. ولسوال صاحب سید محمد شیرزاد پرې دو خبرو ته. ته باید د جمهوریت ملاتړ چې کوي په داسې اندازې وکړي چې خلک قانع کړي. افغانان قانوني دي، افغانان ته وایي چې موږ سخت سالي کړی دي، اسناد ما سره دي، حسین دي وجلې کړی دي. والله دا رښتیا خبره ده. اوس ما ته وخت راځي دا خبره ده. شیرزاد صاحب هیله کوم، شیرزاد صاحب مونږ له سوال جیکو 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 بام ته یو خېدو. تاسو بیا لغه ته ورکم دا جمهوریتانه کتره قطا کوي. خزه استاد څنګه احترام کوم له سوال صاحب نه بندو ما باندې ما باندې وګوره. راز محمد وویل چې تاسو هیڅ نه دی کړی، جمهوریت هیڅ نه دی کړی. ګوره نن چې په افغانستان کې طالب په نړیواله ټکنالوژي سنبال دفترونه ورته پاته شوي، دا د جمهوریت برکت ده. نن چې په افغانستان د کابل په شمول په اکثریت ولایتو کې د برېښنا همدغه ګټې اخیستنې ته ولس ناست، دا د جمهوریت برکت ده. کم برېښنا صبر وکړه. اول خو
جمهوریت دا لوی غداری دا چه پا آغا بانده پا, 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 پا بارق بانده دی خزی نومی خی برخنا خرم بیشین که غوگونی سیگا تو غوگونی سمبین خانه دو هم پا افغانستان که تقریبا پا نرویوال ساتا پکر وکا دی خوصل ولایت رانیولی تر کندهارا تر کدی کابل پر شمول تر مزار شریف پوری پا نرویوال ساتا میدان آوائی دا گرونه در تا جور سوی دی دانن شتر غلی سا غوگونی سیگا خصوص ما خبرو ته پریک دی یارانو نو دا خوري ظلم ده دا ظلم ده جنرال سی ته دا پری دا چې زده دی خبرو یو یو په ثبوت جواب ورکړه سیده سیده نن سی طالبان د کابل تر کندهار په خسرت باندې روان دي دا د جمهوریت برکت ته ما جوړول تاورانول زغغره ته ونیسیګه ک ما پلچکونه جوړول ما سړکونه جوړول ما علمی بنسټونه جوړول کته کله خدانن شي خور کومي خبري وکړي دا د علم دروازې دا نشتا څلورو کلو رئیس ته بندي کړی د علم دروازې ته لا تويست کلو رئیس ته بندي کړی دغه حق هم خوندې درڅخه غواړي و مې د افغانستان ولستر څخه غواړي او یو بی علم ولس او علم هیواد بتل شاته پاتوی او تل بداسی دی جهالت په فضا کې ژوند تر سره کوي او پردی استخباراتي کړي په پتا باندې د جهات نامونه د بیلابلو نمونه باندې جګړه راسته کوي خرفاسه تشوک دوی داسې ګوره اوس راځم په څلورو کلو کې کتالې چیرته ولا سوال سیب خبرې نه خبرې د ختم شوي نور دې نه غوته خپل کتاب راته نه وایي چې خپل کتاب راته وایي کنه خونه دی ختم شوه ټول کتاب را ته وایم څه خاصه ټول کتاب به ته لګیا و څه به قرار یو ته یو د ک وخت راځي خبرې نه سوال صاحب ته ولادي سړی قسم په خدای دی ما فشار دی ته سو ته جک څه گاډي واډي وای لک صبر کدی مونږ مو اوره ګوري هغه طالبانو په حمایت غي ځکه یو ته وخت ورکوي هغه نه ولا کدی حقایق وای واګونی سا زو ولادي حقایق وای مطلب قسم خدا به جنسه حقایق وای دا وګورئ دا سیرین هغه د وس بیا وروره دلته به منافس وتلې جاي ولا سوال سه خون به مدر لغواړي ولا سوال سه ولا سوال سه ولا سوال سه وزارت احیاء و انکشاف اتحاد د اتحاد په نامه د یو وزارت به ژوندو تشوي ورته خبره کوي دامه ورکه بیا زو موضوع خره نه خبرې دامه زه نه کوم زه هغه نه کوم زه ډایلاګ نه کوم زه تا نه پوښتنه کوم د وزارت احیان کې شابه جهاد په نامه د وزارت پیژندو و صحیح ګوره د انکشاف د جهاد نه دا هغه دی هغه صبر وکړه بس اوس ما کو نه سمور پاس وکړم او پیژندو دی ګوره هغه ګوره هغه د کلو د پرختیا وزارت دلته پښتو کې باید خبر را سره وکړي ته زور کې دوه دی ما د دوه دی د افغانستان شپې دی دا ما نه خوخیږي چې دلته وسله بیګری وکړي پښتو دا پارسی دا انګلیسي دا دلته په انګلیسي باندې منیسټري اف ریبلیټیشن اند ډیولپمنټ دا د پیژندو ګوره ای ای افغانانو د کلو پرختیا وزارت خو خو څنګه څنګه ول سوال چې ته د پښتو ته د پښتو ته څنګه ول سوال چې ته پښتو او فارسی زه د فارسی ژبه مې استعمال کړم ته د ول سوال به ته خاين وي ته ول سوال نه وي ته څنګه په دې حکومت کې ځای کې ته فارسی وسې ته ختمه خو ما درته وې د کلو د پرختیا وزارت یا زه درته توهین نه کوم نه خو دا خیانت دی کنه ته خو د قومونو په منځ کې زنجال جوړه بیرغ د جمهوریت لګولې د لګړې طالب ته خیال خدای مو ویره ګره طالب مو ویره ونی ویره ګره ونی زه و دې خدای نه زې ویره ګم ته نه ویره ته دی یو لوی قوم په پ پ پ جبا باندې ته شخند وې ته ما د پختو وې یو خبره ده ارزا سه محترم خیر دلګ پاوسیله یو خبره ده کی ته مشکل ده څه مشکل ده پکې په انګلیسي به درته خو یو نوم ده کنه یو نوم ده خلاص ګره ما ورکنه اوس باندې سپی په نامه باندې دی دا ورکړه د ملی دی ملی پیوستون په نامه باندې یو پروګرام دی همبستګي ملی په نامه باندې یو پروګرام ولا بل افغانانو په میلیونونو ډالر چې راغله میلیونونو ډالر هم دی ولسوالانو خوړه میلیونونو ډالر هم دی ولسوالانو خپل وجری ته نه جوړ کړی په میلیونونو ډالر باندې دوی چرګانی واخیستې په خپل کورو کې حلال کړی کبه نه حلال کړی ما دی خدای غرق کی دا زه دې چای دې ما دا غي اے شیرزاد سے مینمانو تے پیشاکی علالا ولی چرگان اخپلا واہ واگونی سا تا دنگا اید او کھا
سیدا په هلمند کې نامنی طالب جنگ جات جنگ کو په قندار کې جنگ کو په لوګر اے دیما ننګرهار کې چې کړی دې هم دې هم بس تکي ملي په پروګرام زو سره مونږ سوال نه وکړه افغاني وه له تواخله د کومه نومره تواخله اے د تار دا سوال دا چې ناست دا چې ناست دا دغه ګوره دا څلوي لکه افغاني وه هر مونږ سوال کې دا پروګرام په هر مونږ سوال کې دا پروګرام په هر مونږ سوال کې دا ګوره دا دا چې مثلا تا په خپل مونږ سوال کې دې ملي په وسط د پروګرام په پیسو تاسو کړی دي ته ماته وایي تاسو په خپل ولو سوال کې دما په ولو سوال کې نه د ملي پای وستون پروګرام پر خو نه روختون پر خو د طالبانو نه خوند دا همدا غا باندې او سره سکتو خوړلې دا به وستې ته را سکتو دي ولو سوال سي پیسې نه خای سکړلې ولو سوال سي تا دوختې په ننګرهار کې څو نه کا وستې ته وګونې سزا نه په غزنی کې وهلې دي نکه زه په کوم ځای کې نه سره د ما سره کار نه ورونو د ورته چې شه په خلې نظامی ولا سوال و ملګرو نظامی ولا سوال و ورو ورو سوال کې نظامی او ملکی نسته ته بيخي په پلاټ وای دا خو جرمني نه ده دلته یو څه به څنګه دی وای ول سوال کوم کی نو راځه چې ما جنگ کړې دی بیرغ لري کړه ورا د رازنامه د ملي بیرغ ملي بیرغ د ما ده د ما ده کتا څو باندې خلو نه ده دا ملي بیرغ د ما ده سبا ساتم د څه خالي ته چې ته راځي ساتي نه کړی ولا خو طالب نه بده پښتنه کړي وسی ولې دې په سر باندې خلک وجل د طالب نه بده پښتنه کړي وسی باندې کسان ورته دي چې خلا دې کړی ده څه نه موشله زنه موشله کتا باندې کسان ویلي موشله دې چې دې دې هم بس ته کې ملي روپې دې پټ کړی دا باندې کسان ملي بیرغ باندې غیرت ور کړی پترونو گاڑی دوبر تیزی لگتا چی مڈو سی سچنگا سچنگا غیر کو پانی وک زبیان لگے ما بیان لگے ما حق وینا در تکوم اتا تکوم کلی غلطی نیو منی تا سودا وطن و نا دوبر تبا کے دوبر برباد کے خلو غلسا تی لگے حق نور انت خلق دماغ خراب ہے مورو رخ و جن ز کو تختی دنو و جنینو و جنینو و جنینو و جنینو و جنینو و جنینو ورا دوی کامه وژنی وکړي څلويخ لک افغانۍ دوی کامه وژنی وکړي دوی څه ونه کړل خلا ودرګه شهزاد صاحب ورسته وګورته ونیسه شهزاد صاحب ورسته وګورته ونیسه زما لسیا ودرګه مایک بندوا بلا مایک بندوا دا جنرال سه موجود دی ورا ګور دا جنرال سه موجود دی لار شه ټوټر تلار شي ز یو آزاد افغانم نی ولاګه په کټه کې هم نی ولاګه په پورته کې هم څه حق دا ما غوې نه کوم خلاص نه دي لار په کیسه کې دا نه دي با ما یې دا افغانان څه مای کیږي دا افغانانو په مخ دروازې بند دي دغه حق لا صبر وکړه دا دي خدای وایي چې ته د افغانانو د خويندو د دروازو غم وړې کته دې بیا د قدرت غم وړې زه خدای خدای وایي کې به دروغ وایي ته افغان زه خو لګیا یم کنه زه خو هم دغه مبارزه کومه کړه ته ته پوښتنه وکړه زه خو لګیا یم ته خو لا د چاپلوسی کړې زه خو لګیا یم کلو د پراختیا پیسې دی هغه دی خور چې وي ته خو ته چاپلوسی کوي ته خو لمه من خان زه خو زه بيخي په افغانستان کې نه يم زه بيخي په دې دنیا کې نه يم زه د خې دنیا ته اوسره خبرې کوم باندې زه د دنیا ته خبرې کوم اې دما خبر واره مایک خلاص نه کوله سوال ګور ورته مې وکړې ورو ودرې ګلک صبر یار د دې د په طرف صدا تیم نه ده صاحب یار یو یو سره وایي مړه کته کوي په مکنه اخبینه خدای دې تا بي خو بس کته کوي ما د ما دوست من ګره مې اے یو یو سوال ته ما خبر کی د خدای خاطر وکي والله دا هوا نور تبا کوي نور برباد کوي ودرې ګا شیرزاد صاحب دا نور غړ کوي ما کوي ما کوي د خدای ظالمانو ناسه بیا غدي خره خبره وګوره سر دی باندې دا دومره غار سړای سو مونږ بام ته جیک سو اوس بام تم جیک اوس بام رانه وروره لک صبر وکا تا ته محترم ویل تر اختیار اوس را جګیږي وروره ارشی کی لغت وه لغت ما
ولسوال سه په ملی بیرغ ننګ خو پرېږده، تا د الله په کتاب ننګ نه ده کړی، تا په قرآن ننګ نه ده کړی، همدغه امریکانو په سپي کلمه ونه لیکله، کوم امریکایی دې مردار که؟ ته په بیرغ که تا په بیرغ ننګ کولی، نن به طالب حاکم نه و، سر به دې خوړلی و، تښتېدلې څنګه؟ سبا که زه میدان پرېږدم او بیا چیغې وامه چې د ما سپین بیرغ د ما سپین بیرغ، خلک به راته وایي غل مخره ساتلی به دي. ولسوال صاحب چې چا په دین ننګ ونکړه، چا په ناموس ننګ ونکړه، چا د هیواد په استقلال ننګ ونکړه، هغه بیرغ هېڅ اهمیت بیا نه لري چې ننګ پرې کوي. دا ما مخکې هم درته حسیب ته مې ویلي، تا ته وایم نن چې د بیرغ په ارګ نه ده ولاړ، خو ته لاړلې شیرزاد درته لابي کوه، فهیم درته کوه، شلو درته کوه، مونږ د مارګ اختارونه ورکوه، تا ټول په میدان پرېښود. ښه دوی اوس څه وکړي؟ شیرزاد په افغانستان کې کور لري، قوم لري، ژوند لري، تا غوندې بې قوم او بې کور او بې ژونده نه ده. فهیم حاضل قیاز همداسې دا ټول افغانان دلته که د طالب حاکمیت وي، دی به خپل کور افغانستان په مزامنې پترای کړی دی. قرآن د خدای داسې نر غوندې راځه، هېڅ خبره نشته. ښه زه بیا چل درته ښیم، پوه شوې؟ نو دغه خلک و چې خولو کې ویښتان را جیګ سول، خولو کې جمهوریت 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 په نهه ورځو کې هر څه پرېښوده. قرآن ته وګورئ، مه کوئ دا بیرغ تاسو خپله دغسې کړی ده. ای ولسوال صاحب، ته وایي زه نظامي وم او زه جنګ د کلیو پراختیا وزارت دا پیسې سې جنګ وې، دا څه سولې خی چېرته مصرف کړې؟ کالتوز دې پرې واخیسته؟ تا په شل کالو کې ولې امنیت رانه وسته؟ تا ولې په شل کالو کې خپله ولسوالي امن نه کړله؟ خو ته مقصر غالی که نه؟ په طالب دې اصلحې خرڅولې، بارود دې ورکو، طالب دې شپې دوربینونه له کومه کړه؟ طالب دې امچلنو د امریکایي پیکا مرمۍ له کومه کړې؟ خو تاسو پرې خرڅولې. اوس تا خدای سټ مات کو ولسوال صاحب، مونږ د بام ته جي کو، لار درته برابر کړو چې افغانستان ته راسې، ته بیا لغتې ووایه. نو طالب چې تا وزنې نه څه بهیې کوي؟ مثال مې درته ویلی، وزن خو نه کوي. جنرال صاحب، زه یو دغه یو نظامي ویاند و، هغه یو مرکه کوله، فدا صاحب غوږم د شاهین صاحب ای ملګرو ښه واورئ. هغه وایي وي په دغه کې په لوګر کې یو ځای کې کمین نیول شوی و، دواړو خوا ته جنګ و، بیا د ملي اردو یو څه عسکر خوران شهیدان شوي وو. دا هغې ځای چې کوم امنی کومندانو دی ورغلی دی، د جیبون نه ورته موبایلونه والله بله ایستلي وو، بټوې ورته ایستلي وو. په فرا کې دا پیښه سوې، د دوی تنخواه یې خوړلې ده. عسکر 15 کاله مخکې وژل شوی، د دې تنخواه دته چالان ده. کوم خیانتونه و چې دوی ونه کړل؟ ای داعش ته په درزاد کې هلیکپټرې وړلې، د ملي اردو عسکر له زخمونو نه وژل کېدل، څوک نه و چې ورشي زخمي روغتون ته ویسي. کوم خیانت نه و، کوم تجارت نه و چې تاسو د دغه سربازانو په سر ونه کړ. دغه جنرالان هم دا اوس چې په اروپا او په امریکا کې اپارتمانونه بلډنګونه لري، نن چې اتانور په مزار کې 1500 بلند منزلې لري، شیرپور غصب سو کورونه، ما ته معلوم دی. قسم په خدای د جمهوریت په نامه باندې هغه لوبې وشولې، او سرباز ته دې 1000 تنخواه ورکوله. خدای دې د تا بیخ وباسي. د اتو میاشتو اوس هم تښتورې ده جنرال صاحب. هو دوی را جګېږي، دوی د بیرغ خبره کوي. سرباز به د چیکاتي که پروت و، څوک به نه و چې مړی یې ویسي. جنرال صاحب، هغه خوست کې یو په د شمشاد تلویزیون یو راپور جوړ کړی و، یو د تیر نظام سرتیری ده، وایي زه خپل قبر ته ولاړ یم، پردی مړی راوړی و خښ کړی و له خپلو سرتیرپردی مړی خښ کړی. ډېر دغسې کیسې په دغه ننګرهار کې څه وي؟ په نورستان کې قسم په خدای، هغه به د ما هغه ویډیو له یاده ونه وځي که پیدا مې کړه، شینوارې سه درلیږم. یوه خور څلور وارې کونډه سوې ده، یو میړی په ملي اردو کې، بل 15 وار خپل لیوار ته واده سوی ده. دا د افغانستان حالت دی، د خدای رویو کوي. دغسې د طالب په طرف کې شوي دي، قسم په الله شوي دي. یوه خور څلور وارې کونډېږي، او تاسو خاینان په عربو کې په دوبۍ کې په سویزرلینډ کې کورونه اخلی. زه درته د هغه خور د خپلې خولې وینا په ویډیو پیدا کړم، په ټویټر درته نشروم. څلور وارې خپل د میړه جنازې ته درېدلی، 15 لیوار ته نکاح شوی ده. دغه د افغانستان حالت ده. ته راځې اوس ماته د بیرغ خبرې کوې، همغه خور ته په کومه سترګه ته ګورې؟
راجګیږي ورور دلته دغه دغه مونږ دي چات ته جیک کړو اسمان ته دي جیک کړو. جنرال صاحب محترمه دا کومه خورکۍ سي اوس راغلې وه، دا بله ورځ زموږ لایف ته هم راغلې وه. ښه جنرال صاحب، بیا همدغه خبرې وکړلې. زه وایم تر دا بیازې بېغیرت وای نه وژل کوه، افغانان وژنه، غږ دې نسته، افغانان وژنه د قوم په نامه، د مذهب په نامه، د دین په نامه، بس خالی کونډې راته زیاتوه، یتیمان ته څه خبرې مسلمانه؟ دا اوس د افغان خور خبرې تا واورېدلې؟ قسم په خدای د افغان پتمنې خویندې مونږ بې لارې کوو، والله دا حقیقت ده. بالکل جنرال صاحب محترم، همدغه خورکۍ په بازار کې دا اوس ګوره ایتیمان دا وسم ده بازار کې چې خزر روان یې دی جوراب ته ګوره پنځه ایتیمان کا ویډیو دی ما سره هغه ویډیو ریپوست کړم په بلغه کې اکاونټ کې هغه پنځه درې څلور جنکې دی او یو د نړۍ ورور د ورکه ماشومې په غی کې د خزي پات سوې د تیر نظام یو د تیر نظام سرتیر دی تی کوړه د مرسته وروړې و دا خلک چې دلته خبرې کې شیرزاد ته وایي یا فهیم ته وایي خودی غو سرتیرو کونډه کومک دی ورسره وکی سرتیر کونډه څه کوي هغه د ما او د تا خو لږ اوس دا فدا جوړومه بسم الله الرحمن الرحیم ابل ورځې ټوله وخت چې کړم هغه خوشحال راغله او خبرې کولې ګوري کله چې د اسلام خبرې کنه نو د خدای قرآن وګوري سمي په ایمانداري کوي ای ګوره پاره ورځ می 5000 کمنټ درته وکړه چې جګ کج کز کچا غلط ما د خوشحال سره خبرې کولې غلطه هغه دی او دسی خبرې دفاع کوله چې هغه د افغانستان ګورتی شي تبا کې خې واره افغانستان دی نه دی تبا کړی چې ما ته وژلې او زتا وژلې دی نه دی تبا کړی ګور افغانستان چې تبا شوه دی دغه سی خبرو تبا کړی چې خلکو اسلامي شاعر او تا غلط نسبت کړی دی بیا دوی داسې فکر کړی چې دا ولس خو زه مړه دي ما په یو ډر پر سره به وډر شي او بس که دلته په یو ټانګ راغلم که په یوه تیاره راغلم ټول به پسې والم زه په مخه نه د دا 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 5000 کاله د افغانستان تاریخ تاسو وګورئ 5000 کاله دغه د فرنګیانو د انګلستان د ماتې نه را شروع تر دا اوسه پورې تاسو دا تاریخ وګورئ افغانستان هر کله چې اسلامي شاعرو ته غلط نسبت شوه دی هغوی ته توهین شوه دی بیا افغانستان تباه شوه دی څه نه میږي ظاهر الله نه میږي څه کې هغه داسې خبرې شهزاد صاحب اول خو پیغه ورځ په لایف کې ولا ما دې تا کمنټونه نه ولیدلې خو بیا په واټساپ کې داسې میسیج راته وکړو ما راپورته کړلې زه یوه خبره کول غواړم جناب صاحب محترم دا اوس کومه خورکۍ راغلې وه دا بل ورځ زموږ لایف ته هم راغله موږ همداسې غوږ ورته نیولی لکه دا تا اوکه خو جنرال صاحب محترمه مایک مو بنده جنرال صاحب همدا خورکۍ قسم نه د ولسمشر لایف ته تللې وه که نه په خدای برمل پسې راوخېزاو غریبه یې خبرو ته نه پرېښووله همدا کسان دي چې د خلکو لپاره حق غواړي او بیرته یې د هغه په لایف کې قسم نه دغې خورکۍ غریبې ته توهین وکړو څومره یې سپکه کړله هلته یې لایف په مایک یې پرې بنده او نه یې پرېښووله خبرو ته خو الحمدلله موږ به داسې نه کوو دا ستمو نا وخت چې کړی به کنه غواړم چې زه خو نن دی ولسوال سخ خراب ولسوال میسجونه کوي جنرال صاحب ما بیا درجه کز خبر دې ولس باندې دې ولس د زخمونو د پټیو کولو د پاره خبره وکي دا نو څه شو چې خپل غلطي به زنه منم او نه به منم تر اخره پورې به ځان ته شیرزاد غلم يم ځان ته بيخي ملائکه وایم دا نه کیږي دا نه مني دا ملت ما تر اوخه زه دا سبا امارات نه منم دا دی یو دغه سي امنیت به وي دغه سي سول به وي ام دغه سي کارونه دی وکي دینه دی زیات نه کی بس سبا دی دوی راسي ښه دا اوس شپاګ میاستې باد به مونږ وعده وکړو چې امارات بس خدای دی هغه سات نه کی لاړه بدیل څوک ده بدیل راستي دغه دی انداد یا لږ غوږ ونیسئ انداغه دی زه داسې ځای کې یم ښه چې ډېر آزاده هوا ده دا او دا په یاد ساتئ خدای ناخواسته او خدای ناخواسته که دا مسله خو راتله که نه نو بیا خو د افغانستان نه خو بیخي لاس ومینځه
لاس افغانستان نه خو بالکل لاس مینځه اسلام خو بالکل مې یاد وګوره بیا دا خبره خو دا درې شیم زه درته وایم اسلام خو بالکل نه یاده افغانستان نه بالکل لاس مینځي دا قرآن چې در باندې پوه شو چې دا افغان دی او یعنی بعد هیڅ په خطر کې دی خلاص داوس شیرزاد صاحب قسم خدای ز د سبا دوی راسی اول به ما د غوا په دې کونه ورمنډي بالکل اول درنه خو سکی ایډیا خلی ولا به خو سکی ایډیا اول درنه خلی بدلی چې دی جبهه مقاومت زیر کمبل کنزل ماران موبایل دوست بسیلا به موبایلونه رانه پټ کړي آغا حسیب کوه مرکز د تاجکستان غرون ته وخی چې ویډیو وکا چې ما د هندوکش افغانستان استی مو د خدای په قهر ککل شي آغا جوړیږي آغا جوړیږي نو څنګه کړه لاره غریبی اخته دي کړه غریبی وکړه دغه سی غریبی سار گنجای ښه والله څنګه کړه جندار صاحب څنګه جوړې الحمدلله ته څنګه چیرته اورال ته والا خو جنرال صاحب زو ته خو 2019 باندې والا زندہ باد جنرال صاحب اور جنرال صاحب نو اور ما شیرزاد صاحب څنګه جوړه سلامونه وبخت اورور خبرې کتاب خبرې خلاص کی چې زه نظر مرکه وکم زه او ما جنرال صاحب مو ته خو ما تا خود از تلاس مندی والا نی پوشوی خود تا از اوس نو پی ما نو پیشنی وست خواندوک او کنا ما تا فیسبوکی جا کنده وست خواندوک اتلا فیسبوکی گا کنده که ما تا نا شیر جنرال سم ما تا فیسبوکی گا گیده ما جنرال لغمانی پا نامو پنده دی واقع وقتی سو خود نو شوی ولا چی لیدل همی و بلکل ولا لغمانه بلکل دا می لیدل همی ما یو پیران یو پیران د سلام او شرزاد سبیا او چارات موبایل دا وړه هندستان چارات موبایل دا وړه دا بټوی غوندې دا ښا مال تر ازه هدن لایف کی کنا والا دومره کوله لایف ته نکیږي جنرال صاحب چې ته وای پر سپیشل لایف ته نکیږي او او چیرته یې دا ایډی خو داسې خطرناک ایډی ده د غواګانو د فارم نه دا د ما د خوسکي ایډی ده خدای شیرزاد صاحب ته دننه لاړ سه ایمل ولی نوم یې ده داسې ټاپ کې روان ده سلامونه مبین صاحب ساره یې جوړې اوره خدای دې ورته انصاف روزي کا واتس اپ کې څوک زنګ وهي دا چې مسلمانان دي واتس اپ کې څوک زنګ وهي هغه په افغانستان کې نه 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 سهوه کوي چې دا هر څوک زنګ وهي سهوه کوي خلاص به وهو اے دې خدای مسلمان احمد ولی محمد صاحب خدا خو زه پیژنم کنه دیدل دې مو کنه او لغمانه صاحب څنګه یې صحت دې خدای جوړي ولا الحمدلله ته شیرا ته جوړي تا کرب خیر دې مونږ تاسو برا ته وخت کې په یاد راځي مونږ تاسو برا ته ځان را سره کرا او مونږ بچند صاحب سم تا کو ور تا کو ته سينه وا زیږي دې ورته ورته مونږ بچند صاحب و سه دا مسله خراب ده چې دې خوشاګي په نوم ای ډی جوړ کړی ولا که مونږ ترتم کوي شو جند صاحب خبر هم دغه ده کنه همدا خبره ده خبره ته واکسې دې ما دې خوشاګي ټک ټاک دومره مخ کې دا ورور چې ما به یې قال دې دې خوشاګي ټک ټاک دومره مخ کې نه چې 300 شپک سو مونږ انسانانو ته دوا تر څه شلشل نکینی خبره لاړه ده خراب ده خبره دلته ده چې جنرال صاحب مشهور ده خبره ده اے وای زوی دی چا دا ګران په چا دا خو سکیم اولاد ده دس خو نه ده کنه یاره ولا چې یاره زنده باد والله دا تاسو خو نه اعلان دی جنرال صاحب فارم او دی جنرال صاحب هغه خو منم دی دس سی در باندې ګران دی دس سی دی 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 هغه دی ټول حقوق دی ورکړه ها تکله فارم تر غله
فارم خواه کی تیر شو او مکنه خوالت در سر او مکنه که دی خوار نکلا سواری می در طول و دی فارم مستی می ونه خوالی ای فارم مستی می چو خوالی چه مستی وی چه شملی وی هی چه شملی و چه مستی وی والله که تو یو دنیا کم پیدا شیرزاد صاحب داوری سراغ لیل خیر سرشنی لاک چه پابل واری نوی خود داوری که بلونه در تا تیار سړی توپ زکه ام دغه غته زکه په داخله دی پلاستر کیده او سول دا وره هغه کسانه چلی یم او تاسو مشوره کړی و دا وره ما هم ځان سره توته کې پوسې نه کې دیو شنه تیر سره نه کې قران دی خدای چې چې به و خو په جای دی وینې تو یې سیم کوو چې ضرورت ته ولې ته ضرورت تیر شو تنه تیر شته بس تیر شوم تنه این داده دات پیچلو ایتادی خوسکی ایتادی خوسکی دی آی ڈی دی برکت په وجه باندې راز محمد سرزان دلان کی دغه نه تیر شو یغه ما ورور هغه په خانای ماشین دی راوخه د جمهوریت دی وخت سه مست خیاتی کوا او ها والله چې بس شروع میکړه په کتل ته په ټوئیټر کې ولي کې ورته راز محمد سرزان تیر شو دیر شو خیاطی شروع که ماشین دی را او باسا اقا خوبا دی خرس کرده نی نه والا که می خرس کرده در تا خیاطی دست خیاطی خرسی نکه ای بله غطی غطی بخی که ای بله نده خبر کما اقا دی منگل تاسو بابا ده که چی شایده خواه اشرف غنی پسی ده بل حرامی خبری کرده دی وای ده امریکانو گاتو تا کار که و ده کنی چه ده یارا دغه د سپورتو والا نه ده جنرال صاحب تا خوشنی لخت نه ساتي کنه نه ساتي کنه چې دته خو دا خو تا خو سکی ډیر بختور دی مې چې ملته سړی لګو تړي کنه خو هغه ډیر بختور دی هغه زې بختور زې ور باندې مخراپه و د لاړو لاړو دی دی بابا پسې خبرې کړې راتلون کی کې زه پروګرام لرم د خرو فارم جوړوم بیا اتمان تړم ای زنده با دی خرو فارم با جوړ کی او دی با بیا دی لغت مار خرو پا کتار کی ورواچه خواه اغا لغت مار نیدی اما غزی که بدا ورو تاڑی زب مور سره ما تید زی زی دی منگ دی بابا پسی خبری کی بابا بابا دی بابا بابا گنگای بسی ارتا گنگای ودره کسی دونالد ترامپ دی منگ لایب تر آغلای دا رازا با چای خیطان ساخ در تا خوشحال دی تراسا چی تب چکه راتلون کی پلانون دی چی دی دونالد ترامپ How are you? Oh, Mr. Trump. Good afternoon, Mr. Trump. Whether Trump Zelensky is a masroof de telephone ki wata. This is last for Mr. Trump. Da for the Trump khaza da. Hello. Trump. Nandlal sahab te dir ka bosh da gafiko kandu ban khala khizi. بیا د بی کې دلته بوښه نه خلکو سره ډیر احتیاط کو جن داسه نه نه ورته ریډې مې چرت نه وه په سره مړکیږي چرچا توهین وکه ولا مړکیږي دغه دې پښتنه ته نیوکه ولا مړکیږي دوه ورځې ورسته سا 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 بندیږي مړکیږي توهین ونه کوي ابیا جنرال سے دی توہین سڑے وچ تا سو توہین ہوتا کہ وہ یار میں بھی خشین کر اے نہ تے ور تی وی نے وچ راضی تر تراشی تے وخا اگ تے وی لی دی تو دی جنرال سے دی خبر تے ولگ وا کونس و ڈاکٹر صاحب اشرف غنی دی امریکا دی گٹو دی پارا کار کو بے سندستی ٹرمپ تے پیغام ور لے گلے دے اگ واٹس اپ ہم لکجی دی ٹرمپ بلاک شے دے اگ واٹس اپ نہیں استعمال ٹرمپ کا ٹرمپ جنرال سے السلام علیکم وعلیکم السلام یا دې کې باش کې کمانډان صاحب غاب مزه صبر وکړه دې ټرمپ دغه واتس اپ چې دې جنرال صاحب ختم شوی دی بلی بیا زه در کوم درته ښه هغه غلط واتس اپ ته پیغام ورلګل دی چې راځي د افغانستان کې د ایرانیان او د چینایانو مخه ونیسو او موږ او تاسو به د افغانستان بیرته آزاد کو اوس ته دې نه ګندګي دې ګندګي ته اوس ګورې دې ګندګۍ ته ګوره چې ډاکټر صاحب اشرف غني باندې د امریکا ګټې وراړې بیا خپل هلته ورته وي چې راځه د چینایانو او د ایرانیانو ګټ مخه ونیسو آس طرف آس برای خدا دا ګندګۍ سرې ګندګۍ دی ته وایي دا هغه مسله ده لکه یو سړی چې دا د خړې کار کوي او بل ته وایي زر زر کوه چې جامه تیریږي ده اوس شروع پکړې ده د اوس شروع پکړې په خدای باور کې چې رښتیا دي
خدای دې سمې سعادت خبره دا معنا لري بچو در ماندان ما شتا غسه دا خانه تبریک دې والا ک چې تبریک ده چې چې تبریک ده هغه زوی می عمرې ته تل هغه دې عمرې نه راغې آرام چاکیا نوش جان الله دې تنه کو مبارک الله دې تقبل کی چند وقت پیش گفتی افغانستان بیا برات مسج هم کردم بلر جواب مسج مرم تو ندادی اگر اونجا بیایم خونه خودت ما واتس اپ نمبر برات میتم در تیک تاک 20,000 نفر مسج میکنه که اکثریتش خانما برای کی مسج کنم جواب نمبر برات میتم دو نمو پرایویت برات میندازم باز بیا باز بیا باز بیا یعنی مردم آوازه داشتن میگفتن وقتی که دولان ترامپ رئیس جمهور شوه افغانستان میره خیلی دولان ترامپ هم شد چی شد که مقادات میگه یک اخته ایز ترتیبه برابور سپورتونه که او سمی سادات چی شد خوی علی سمی سادات خو سگ ما سیست ما میفهمیم سمی سادات تو همی سگای خود کنترول کو هم میگه که ترامپ میه و ترامپ میه دوستم یک جای لگی آسطا نور دیگه جای لگی همی ترامپ شا یک سو پوتین شا دیگه سو زلگی نه پوتین او ترامپ هر دویش بچه او در ماستک او در زاده ماست از منطقه ماستک یا کم مشکلات آمده بود باز امریکا رفتن و پوتین روسیه رفت بالاخره او مشکل نداره تو کمی مامای میلاش و مامای بندیس والا بیا ناق بر ناق بندیس به خدا کیست مامای تو؟ مامای تو کیست؟ به شخصی برات میگم والا ناق بر ناق بندیس بی بی جنرال صاحب رفه علاگل مجایدم نه علاگل مجاید او سوبانو ما ماندر علاگل مجاید گوشه مان مامای اصلیم بندیس والا اما غه ماما ده دا شیرزاد صاحب دی جمهوریت وقت که بده موبایلون اغلا کول خواه بستا داله ده بستا والا خواه ما خودم جنرال صاحب موبایل فروشی داشتیم ما جنرال صاحب بیگه پا را نزن والا یه موبایل فروشی داشتی موبایل فروشی داشتی باز بزرگ شاین صاحب موبایل فروشی در لودله ټول دغه حرامیان ندی هغه څور ته وای چی قوای مرکز تن فروشان هغه چی قوای مرکز موبایل دوزی میکد بر د دکان تو میاو دیگه کی حال دل ما شکر درستم که دیو برخلاف بودیم ما شکر درستم موبایل خو از پیشش میگرفتی حال خو نه ما که دیو برخلاف بودیم ما که دیما جور نمیم جنرال صاحب من یک سوال داشتم سه سال میشه فکر کو کمی حکومت شما در افغانستان سه سال و یا سه و نیم سال میشه که در افغانستان درست است و خود تا وقتی که در حکومت آمدی هیچ مثلا سرمایه نداشتی فکر کو از کو پایین شده نامدین داخل بازار شهر خانه جای درست است اینمی فارم گوداری تو را ما در یوتیوب دیدم این خمیلی نامیلی نا سرمایه کرده این پیسر تا از کجا کردی؟ او دیوانه اول خو پرسان مرکو که ما از کوتانه شدیم ما صاحب یک کار یک کارخانه یک بزنس بودم الحمدلله کل مردم خبر است یکی دوم فارم گوداری ما که است تقریبا یک گوه که یک دو لک حساب کنیم دیگه تقریبا هم یک و نیم لک دلار میشه خو ما افدادانه گوه آوردیم افدادانه گوه فهمیدی؟ افداد آنه گو شد 29,000 30,000 هم پوره نشد دلار حالا ما ترکتر را یادم دیگه کس بود اما می سوال تو صد فیصد سعیست سوال تو صد فیصد سعیست سعیست از کجا کدی؟ فهمیدی؟ دوزی کدی؟ چور کدی؟ از هر کس بر از کجا کدی؟ دوزی هم کدیم چور هم دوزی هم کدیم چور هم کدیم غلیمت هم گرفتیم تو چی میگی که در افغانستان ما کدام امپراتور کدام بزرگ هستم کی دوزی نکده کی این موبایل دست کول دوز
جنرال صاحب بالله خیامیال یک چیز ما یادم اومد شما برادر ارپان یک دقیقه شما خوب از جنرال صاحب پرسان کردی اینا هم امو چیزی که حقیقت بود گفت برد آلی تو چند دانه موبایل دوزی کردی در وقت جمهوریت واقعیت بگو تو را به خدا قسم نه درست ما برو یک دفعه بیبی زندگی ما در سرای شمالی زندگی میکنم کلان باندش بود ای خودش دوز نبود خب نه یعنی چند دانه کلان باندش بودی دیگه یک پرسان که خود من سر خود سر نداشتم من باند موندم خوش نداشتم خودم صاحب باند بودم خودم بیادر کاکگی تر کردیم جوانی تر کردیم پشت از ایگپا نگرد فهمیدیم من خودم دکان داشتم کلان دکان بردم تیک تاک هم اکسای من در فیسبوک هم برو سایی که اکسای من را فیسبوک هم من هم عرفان شکردره است برو یک دفعه ببین که من چرا رقم کاکگی تر کردیم من شکردره هستم لالا من از کدامن هستم کدامنی دوز نمی باشه شکردره ای دوز نمی باشه شکردره ای زدنی می باشه انوار دنگر خو مشناخته شکردره بود انوار دنگر خو مشناخته شکردره بود شکردره ای اونو رقم آدم ها می داشته باشه شکردره ای زدنی می داشته باشه کدامنی زدنی است کدامنی دوز نمی بیادر امی حالا بگو در کدام کشور هستی که من داد تا موبایل برات رای کنم جو خیلی برای تو تنا ما دوز معلوم میشم تو چی رقم گپ میزنی خیلی لوگری ها دوز هست ما تو نگفتم دوز هستی تو نگفتم فقط یک سوال بود در ذهنم خلق شده بود که جنرال موبین می پول از کجا کرد ما در ذهنم این سوال خلق شده سوال کردم از این دهی خواهد تو از من سوالت صد فیصد سوالت صد فیصد باید سوال کنی حق داری هر افغان حق داره کس پیش ما سوال کنه و ما انشالله برای هر افغان خود امیره میگم که پول از کجا کردیم چی تو آوردیم چی توی را جور کردیم با کدام ترتیب جور کردیم آیندهش چی فکر کردیم کلگیش انشالله پتو هم نیست ما در یوتیوب هم گفتیم در تیک تاک هم گفتیم باز هم میگم اما یک مطل از در پارسی میگه دوز نباشی از پاچان ترس وقتی که خائن بودی سرمایه تا پوت میکنی خب دوست که بودی سرمایه را پوت میکنی که دوست نبودی علنی میگی که اینی گاو ماست اینی گوساله ماست اینی دکان ماست اینی شرکت ماست به خاطر که تو از کسی نمیترسی دوست هرگز سرمایه خدا در یوتیوب نمندازه که من اینی سرمایه دارم میره دارم مورد دارم دوز پوت میکنه به نام دیگه کس بزنس میکنه خائن رشوت خور غاصب نیست به نام احمد و محمود و به نام فلانه فلانه بینک اکاونت جور میکنه ما بینک اکاونتم به نام خودم است 35000 افغانی داش دارم فعلا هم فهمیدی فارم است جای است هر چیز ما ای بچی که از کسی نمیترسم در کسی کسی نیستم یک اندیوال هم است بیادر فهمیدی اونمو میخوای یک جای درس بخونه کمو را کدید در ارتباط بسازم کد امور یک جای ببر درس بخونه ولی از خدا سعی که امی دزدای کلان نبود وقتی که جمهوریت سقوط کد خانهشان برامد خانه دوستم کی دیده بود؟ از پایش کی دیده بود؟ میلیون دلاری از اتانور مارکتایش کی دیده بود؟ خب برای ما خو نمیگفتی تو هم همه تو پوچ میکردی یعنی ما که آمدیم دیدیم که اوه این هر نفر داد خانه داره بلند منزل داره یک روز فوزیه کوفیس که چی بالا شکریه بارکزای گفت ما در افغانستان بلند منزل ندارم گفتم بیا در یک برنامه تلویزیونی بگو که به نام ما که هر چند بلند منزل است از موبین شد این امیره یک کلیپ جور کو بگو که ما دو بلند منزل تا در چاره عبدالحق بیغام اونجا برم گواه خود استاد کنم بلکل چاره عبدالحق بلند منزل دی چه ده داخل شهر گوه شکری بارکزی خیلی خندی را گرفت فاتی شما و چاره عبدالحق بلکل زفات شما گواه معمولی نیست که بیادار ای گو پیمپر کار داره ای دبل بیت کار داره ای خوراک بوفا میخوره تو عجیبه گو گپ میزنی جانلوز تو میگو میبرم تو گاوا در چاره عبدالحق نبر بگو یک موتر به میوه میخرم در چاره عبدالحق میبرم بگو گاوا بیادر در دشتای فامیل چمتالا و بیادر در دشتای ده سبزین اینجا میبرم تو میگی گاوا در چاره عبدالحق میبرم میشه رقم گاوا میبرم گاوا میبرم این گاوا گاو تا گاوا است جنرال دوستم در شیرپور خانه نداشت خو گاو هستنی رفته بودم در شیرپور ملاخان هم بود خانه جنرال دوستم هم از کلگیشان بود از کلگیشان از الف تا از سرک تا پچک کلگیشان بود جنرال صاحب اگه ما افغانستان بیایم با دای فارمت کدام کار از بمک ما بیکار نمانم منیجر فارم تو را تعیین میکنم منیجر بلا ترکتر هم یادارم
تراکتور هم یادارم، اسکاواتور هم یادارم، موترهای کامیون هم یادارم، موترهای کلانه یارا یادارم. تو دا گوداری میای یا دا بارگن میای؟ حالا اگر تو زیر لنگای گاو موتو پاک کردیم امی پاروی از ایرا کجا پرتیم خطابان در موتر بار میکنیم میبریم یک گوشه من دازیم نه؟ یک سال و دیگه سال پاک میشه. ما گفتم که گاو تا گاو از تو گواه ما را ندیدی، یک سال و دیگه سال او را پاک میکنیم. در گوداری خود در کدام قسمت است؟ تو را برات بگویم؟ ما میایم کار میکنم خواهد دور باشم چی بخ میکنم؟ احمدی باز بخیر، احمدی از امون جا جاسوسی سکندر است خود، جاسوسی سکندر است دادی سکندر جاسوس دی اصلا برو که زیادی معلومی ها سکندر دیده سکندر والا ساگی ازی با سکندر نه سکندر چه سپایی دا سکندر دا دیده دی سپی حیثیت نداری اونمو جا دا لوکیشن بطه فارم جنرال موبین دا تیاره بیشی داریک دا می فارم تایت میکنه انترنشنل از لوکیشن ما. والا جنرال صاحب ما که ببینم با قرآن ما در میدانه اوی نمیمونن بیرو برای والا اگه ای چیز هم بگوید تا بیا از ما در کانتاک شد فقط اونمو جا که آمدی اونمو جا که آمدی همی اللهوی تا شروع کو ناد بخوان بیا از اون یاد داری ای قصد در پیش روی جمع شو که ای نه این ناد خان از کجا آمد ترانه دگر رو یاد گرفتیم جنرال صاحب ترانه دگر یاد گرفتیم بگو گله دی الله ابی پراوله تشریف ندی میاش ده پسر لکه ده خنده دست را گلو ندی نه دیگه باز باز جذبات جذبات شدی جذبات شدی جنرال صاحب ده نه نمی جست که دیگه دین تا به احترامی نه به احترامی نه که اشتاله ما شورا نه نه دین تا به احترامی نسته آیات خو نه دی ویلی یو که بس ورور ستړی مشی ځکه چې کوو دغسې هغه ده خو دا بعضې خلک لیدنه بدبخته نه ته استفاده کوو غلطه خدای وکړه چې راته دا ذکر ده داسې ذکر تا چېرته لیدلی ده مهرباني وکړه ذکر الله چې کوي هغه بعضې دي چې بریان نیسي نه آغا توب چې دغه سی الله هو کی اغم توهین د کنه د خو لاغنه زکړې دي چې مرید وي ډېر بګنه غړم جوړ خیره ته سیاحت ته خده ژوند ته خو هیڅ نه وای هغه خو د فاغه مم د قشای کی به سید ژوند دی هغه ته دي جنات تو تیان وای او د تو وای توهین وک نه خدای نه خدای چې جار سم نه پېنګ څه چار منګه چاته جنات تو تیان قربان دسم کنه وسه ولر خیر دی هغه ته تم نشي ویل دا بیچاره ر سر کې ودا دا کافر شو هغه ته جنات توتیان دی او د توای توهین یو که توهین خو هغه د توهین دا او نه او هغه دا غسی درتی ولي ما دی خدای و چې ته دا بیچاره مو کنه خ نور جنرال سب څنګه سیحت دی خدای شو دی خو په دی وخت کې ماشاءالله ماشاءالله والله یار از شپږم ګیلاس جیکم کنه شیرزاد سه شپږم اله همه طبیعت برابر سی قسم چې رښتیا دی ملګری دی خدي در سره انډیوالان دی خدي اخوست اخوست ته څنګه دی اخوست دلته چې سره دی اخوست هغه دی اخوست ما سلام کوو ورته ځوان سره دی سلام دایم درته کوي دام سلام درته کوي خوستیان وفادار دی یقیني و ولا ولا تکر زوان یعنی ژوند ژوند ورته وای ژوند ژوند نا شیرزاد صاحب د تیزم دی خدای په امان بیا برسته ان شاء الله ګورم اسر د موبایل چک کو بس الله دې ژوند دې خوشاله او سيزن بس په مخه دې خشه په خوشکه سلام کو